बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 1.4 क्वेश्चन नंबर 9 को क्वेश्चन नंबर 9 کې مونږه په پریویس لیکچر کې د دې دا پارت 1 کړی دی. اوس په مونږ په دې لیکچر کې د क्वेश्चन نمبر 9 دا پارت 2 چې دی دا وکړو. صحیح دا क्वेश्चन لیکو نو بیا سولوشن ته راځو. مونږ سره ایم انټرست دی 3 - 1 0 2. बी में इंटरेस्ट है 1 2. सी में इंटरेस्ट है -1 1. सही शो और वादी क्वेश्चन किसे वेरीफाई को ए ब्रैकेट बिया बी प्लस सी इक्वल टू द ए बी प्लस ए सी बराबर ही. सही शो दा बामू वेरीफाई को ए बी प्लस सी इक्वल टू ए बी प्लस ए सी दा बा वेरीफाई को. हाँ होंगे लेफ्ट हैंड साइड रावाखलू रामुंग सरा दे ए बी प्लस सी. सही शो एम एड्रेस बोल को 3 - 1 0 0 2. बिया बा मल्टीप्लाई शी ना ब्रैकेट पोलेगी बी में एड्रेस पोलेगी बी में एड्रेस मुंग सरा दे 1 2 प्लस सी में एड्रेस -1 1. 3 - 1 0 2 मल्टीप्लाई دا دو میټرس چې دا به 8 شي. صحیح شو دا الیمنٹ پر دې سره 8 شي او دا به د دې سره 8 شي. صحیح شو نو 1 پلس -1 او 2 پلس 1 دا ملټیپلای دی. دین راغی 3 - 1 0 2. دین راغی 1 پلس -1 نه 0 راغی او 2 پلس 1 نه 3 راغی. ٹھیک شو دیزه پورو شو. اوس په دا او دا میټرس چې دی د دې به مونږه پراډکټ معلومو. پراډکټ مونږه پریویس کوېسچن کې کله چې څنګه وکړو دا رو به پهله د دې کالم سره ملټیپلای کوو. د رو دا پهله الیمنٹ 3 دا په کالم پهله الیمنٹ سره ملټیپلای کیږي او د رو دا دویم الیمنٹ په د کالم دویم الیمنٹ سره ملټیپلای کیږي. دا به شي 3 × 0 او प्लस बोलेगी बिया दा -1 मल्टीप्लाई दा به 3 شي. صحیح ده دغه شانتې دا دویمه رو بچي د دې دویمه رو دا پهله الیمنٹ چې دی د کالم پهله الیمنٹ سره ملټیپلای کیږي دا به 0 × 0 بیا پلس ولګي او د رو دا دویم الیمنٹ چې دی 2 دا به د 3 سره ملټیپلای کیږي نو 2 × 3. دینه موږ سره راغی 3 0 0 شو او 3 1 -3 شو. دینه 0 0 راغی او پلس 2 3 6. دینه موږ سره فاینلی راغی -3 او 6. دا موږ سره A B plus C دا راغی. د اکویشن 1 ما ورکو. ٹھیک شو دا راغی A او B plus C. اوس په چې دی مونږه AB plus AC دا معلومو. زه دلته لاین ورکوم دې سایډ ته دا زه سالو کوم.
اوس به څه معلومو AB پلس AC ټیک شو. ها A مونږ سره څه دی دا A مونږ سره دی 3 minus 1 0 2 او B څه دی مونږ سره 1 2 ټیک شو. بیا پلس AC A مونږ سره دی 3 minus 1 او 0 2 دا A شو او C مونږ سره دی minus 1 1. ها دلته کې ما چې دی دا دواړه په یو دغه کې ولیکل AB پلس AC کنه دې کې دوه پروډکټ دی یو AB پروډکټ یو AC پروډکټ دی نو عموما کوشش پکار دی چې دا AB پروډکټ پهله وشي بیا AC پروډکټ وشو به اډ کول پکار دی چې اسانی چې په یو ځل باندې داسې دواړه پروډکټ کوي نو بیا پکې انسان اکثر غلط شي او اکثر دا پروډکټ پیج باندې زم زیات نیسی د دغه وجې نه چې دی نو د ایرر دغه پکې زیات دي نو کوشش پکاري چې دا ځان له کول پکاري AB معلوم شي بیا AC او بیا اډ کول پکار دي همغه اصول کو نو موږ کوشش کوو چې دا دی کم سپیس کې چې کم دنو را برابر کو. ها زه به پهلا دا AB پروډکټ کوم نو دا رو به د دې کالم سره ملټیپلای کیږي نو 3 به پهله د 1 سره ملټیپلای شي نو 3 ملټیپلای 1 بیا به دا ماینس 1 د 2 سره ملټیپلای کیږي ها پلس په اولو لګي بیا به دا ماینس 1 د 2 سره ملټیپلای شي ٹھیک شو. ها دا شو اوس په چې دی دا رو 2 به د دې کالم سره ملټیپلای کیږي صحیح شو نو رو 2 به دا 0 به د 1 سره ملټیپلای شي صحیح شو د رو پهله ایلیمنٹ او د کالم پهله ایلیمنٹ په ملټیپلای کیږي 0 ملټیپلای 1 بیا به پلس لګي 2 او ملټیپلای 2 د رو دویم ایلیمنٹ د کالم دویم ایلیمنٹ سره 2 ملټیپلای 2 دا شو. اوس په دا پلس را کوس کوم ٹھیک شو. اوس په دا AC پروډکټ کوم د رو پهله رو د دې کالم سره ملټیپلای دا ملټیپلیکیشن وسنګه کو د رو پهله ایلیمنٹ د کالم پهله ایلیمنٹ سره نو 3 ملټیپلای ماینس 1 3 ملټیپلای ماینس 1 بیا به پلس ولګي او بیا به د رو دویم ایلیمنٹ د کالم دویم ایلیمنٹ سره ملټیپلای شي نو ماینس 1 ملټیپلای 1 ماینس 1 ملټیپلای 1 دک شانته بیا به دا دویم رو چې دی نو د کالم سره ملټیپلای کیږي 0 او ملټیپلای ماینس 1 0 ملټیپلای ماینس 1 بیا پلس 2 ملټیپلای 1 2 ملټیپلای 1 ٹھیک شو دا AC شو. اوس 3 1 به 3 راشي او 2 1 2 به راشي خو دې سره 1 سره ماینس دی دا ماینس 2 راشي دا شان 0 1 0 بشي او پلس 2 2 به 4 شي دا بشي 3 1 minus 3 او 1 1 minus 1 0 0 0 1 0 او plus 2 1 2 دینه براشي 1 دینه براشي 4 او دینه براشي minus 4 او 2 ها دې کې دا پلس ساين را روان دي دا رانه پاتې شو دا پلس نه دی دا را روان دي دې کې ٹھیک شو. اوس په دا او دا میټرس چې دا اډ اپ شي نو 1 به د 4 سره اډ شي 1 پلس ماینس 4 او دا 4 به د 2 سره اډ شي 4 پلس 2 دینه به راشي 1 پلس ماینس 4 نه نو 1 ماینس 4 نه به ماینس 3 راشي او 4 پلس 2 نه به 6 راشي ٹھیک شو. دا موږ سره راغی AB plus AC equal to
minus 3 or 6. Equation 2. دا equation 2 شو. اوس تاسو وګورئ د equation 1 کې د کې element څه دي میټرس کې دنه -3 6 دی او د کې -3 6 دی. نو from equation 1 and 2 مونږ سره دا پروف شو چې لیفت هاند ساید چې دی دا د رائټ هاند ساید برابر دی. مونږ به رزلټ داسې ولیکو چې from equation 1 and 2 from equation 1 and 2 a b plus c equal to ab plus ac. دا equation برابر دی. ٹھیک شو او دا کویشن دلته ختم شو.